د ټاکنو اړوند تقنینی فرمان لپاره د ملي شورا ګډ کمیسیون ته د ولسي جرګې د غړو معرفي کیدل. په تورخم کې د پاکستان لخوا د جوړیدونکې دروازې د کار بشپړېدل. او د امریکا ولسمشر د توکمي وژنو پر دوام له خلکو او سیاسیونو د ملي یووالي غوښتنه وکړه. ګران لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته خرغلاست. نن دوشنبه د 1915 کال د چنګاښ میاشتې 28مه چې د روان میلادي کال د جولای میاشتې له 13مې نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرونه. ولسي جرګې د ملي شورا ګډې کمیټې ته خپل لس تنه غړي انتخاب کړل. د ولسمشر د تقنیني فرمان پر سر د اختلاف د حل لپاره د ملي شورا دغه کمیټه د وکیلانو ترمنځ له اوږد او ناندریز بحث وروسته بشپړه شوه او د سه شنبې په ورځ به لومړۍ ناسته کوي. وکیلان دې کمیټې ته د غړو د معرفي کولو په برخه کې په دوو ډلو ویشل شوي وو، خو د عدلي او قضایي چارو کمیسیون له لوري وروستی لست د رایو په اکثریت تایید شو. ولسی جرګه له اوږدو او جنجالي بحثونو وروسته د دوشنبه په ورځ په دې وتوانېد چې د ملي شورا ګډې کمیټې ته خپل لس تنه غړي معرفي کړي. د ولسی جرګې غړي وایي له ټاکنیزو اصلاحاتو سره مخالفت نه لري، خو په وینا یې حکومت غواړي د اصلاحاتو په بهانه د ټاکنو په کمیسیون کې خپل افراد وګماري او په ټاکنو کې د نورو سیاسي ډلو د بریا مخه ډپ کړي. تمام ملت از مجلس ټوټې در انتخابات شرکت نه کوي، جریان های دیگری هستند، احزاب سیاسی هستند، جامعه مدنی هستند، جامعه روشنفکران هستند، همیشان بباد هستند از نتایج منحوسی خطرناک انتخابات 93 ریاست جمهوری. باز اگر میخواهیم که این قسم ویژه انتخابات را به خاک یکسان بکنند، درست است، ما رای میتیم برشان. خود ولسی جرګې یو شمیر نور غړي بیا پر ټاکنیزو اصلاحاتو ټینګار لري او وایي حکومت باید په ولسی جرګه د نیوکو پر ځای ژر تر ژره پارلماني ټاکنو ته چمتووالی ونیسي. د جرګې غړي د ولسمشر د فرمان پر سر د اختلاف د حل لپاره ګډې کمیټې ته د غړو پر معرفي کولو ټینګار کوي. نتایج نهایی سرنوشت قانون تشکیل او وظایف کمیسیونات اری حالت چی میشه؟ همه نتایج یکی است. اگر هیئت مختلط تعیین نشود، فرمان تعمیل میگردد. اگر هیئت مختلط به نتیجه نرسید، طرح با دو صوت تعیین نخواهد، فرمان تعمیل میشه. فرمان جدید است که در انتظار رخصتی ما هست، صادر خواهد شد، باز فرمان تعمیل میشه. از همه مهمتر افکار عامه است که وضعیت به نفع ولسی جرگه نیست. مگوارم چه انتخابات باشی، زغوارم چه انتخابات باشی، اما انتخابات د افغانستان د خلکو د ارادې د څرګندولو لپاره نه، انتخابات د یو څو اشخاصو په خوښه باندې د وکیلانو د ټاکلو لپاره. بلاخره د ملي شورا ګډې کمیټې ته د اړوند کمیسیون له لوري قدرت الله زکی، صدیق احمد عثماني، ناجیه بابکرخیل، قادر ځاځی، غوریانی، عبیدالله بارکزی، سالم احمد صالح، کبرا مصطفوي، حاجی هاشم او محمد سرور عثماني د غړو په حیث وړاندیز شول چې د رایو په اکثریت تایید شول. سره له دې چې د ولسی جرګې یو شمېر غړي ادعا کوي چې ګډې کمیټې ته د غړو په ټاکنه کې درغلي شوې، خو اداري پلاوی وایي دغه استازو له جرګې څخه علني رایه ترلاسه کړې او په دې هکله نیوکې بې ځایه دي. په تورخم کې د پاکستان لخوا د جوړیدونکې دروازې کار په بشپړېدو دی. د تورخم اوسیدونکي او عام خلک د پاکستان لخوا د دې دروازې جوړول غیر قانوني بولي او پر وړاندې د ملي یووالي حکومت پر چوپتیا جدي نیوکې کوي. د ننګرهار ځایي مسؤلان بیا وایي د ډیورنډ کرښې پر سر پاکستان ته د تاسیساتو د جوړولو اجازه نه ده ورکړل شوې، خو د رغول شوې دروازې په اړه د ځواب ویلو مسؤلیت نه لري. په تورخم کې د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ د دروازې پر سر له څو ورځنۍ جګړې، مرګ ژوبلې او پراخو مالي زیانونو وروسته بیا هم د پاکستان له لوري د دروازې جوړولو چارې بشپړېدو ته نږدې شوي دي.
دا تلخم اوسیدونکي وایي پاکستان په تېره یوه میاشت کې په ډېر شدت سره د دروازې جوړولو کار جاري ساتلی و چې 90% کار خلاص شوی دی. مسافر او د تلخم اوسیدونکي وایي چې په ډیورنډ کرښه د پاکستان لخوا هېڅ ډول تاسیسات ورته منلو نه دي، خو تور پورې کوي چې د ملي یووالي حکومت د افغان سرحدي ځواکونو له قربانیو سره سره د دې دروازې مخه ونیوله. گیٹ خو تقریبا چې میاش شو میاش کوم زیات گیٹ باندې کار روان دی، دا کوم گیٹ چې د گیٹ ته نږدې بارډر باندې دا رسیدلې ده، باقي شپون دا دې سره د دې باندې کار روان دی. برجې رسیدلې خالي پاس دمونه پاتې دي او لږ کار پاتې، نور کار روان دی. زده تور خمو سیدونو که مدود تا پا دروازه پانه کار جوش شو، بس لیک تیم بکی پاته جوڑی دو والا دا اینا مخامخ جنده پا لگیت لیده و بس تیار شو. دا ناروا دا، دا غلط دا، دا دیمونگ دا پار پا نخص بانده دا، دا دیمونگ دا افغانانو دا دی طول دا مسلمانانو پا اروپا که پا یولو پا یورو یورو اتل اسمال کپی جا غکی گی چلی گی اوه که سرحد نشته دا او دل دا یهودو لسلام آل تا تا دا پختون لپاره دا مسلمان لپاره سرحد جور کرده دا خازدی لپاره چه پختونو زوری. بل پلو د ننګرهار ځایي مسؤولان وایي چې دوی په اوسنۍ کرښه پاکستان ته د تاسیساتو د جوړولو اجازه نه ده ورکړې، او دروازه هم د کرښې په دېرش مترۍ کې جوړه شوې ده. دا دوی په وینا د جوړې شوې دروازې په اړه باید د حکومت لوړ پوړي چارواکي ځواب ووایي. په هغه سیمه کې چې صفري نقطه وه هېچا ته اجازه نه ده ورکول شوې، ولې په نورو سیمو کې کوم حرکات ترسره شوی وي په هغې اړه په مرکزي اداره خپل نظر څرګند کړي. دا په داسې حال کې چې پاکستان په نورو ولایتونو کې هم ډیورنډ کرښې ته څیرمه ورته دروازې او پوځي تجهیزات له افغان حکومت سره د سټنډرډ عملیاتي پروسیجر یا ایس او پی پر بنسټ جوړ کړي، هغه موضوع چې د ملي یووالي حکومت هم منلې ده. د ولسي جرګې لومړی مرستیال وایي داعش په ننګرهار کې علني جګړه پیل کړې او په دریو میاشتو کې هم له منځه نشي وړل کېدای. ظاهر قدیر وایي په ننګرهار کې د داعش ډلې اړوند کسان له نیول کېدو وروسته بیرته ازادېږي او هغو کسانو ته د مرګ وخت شوی چې د دې ډلې د فعالیتونو په تړاو څرګندونې کوي. په ولسي جرګه کې د ننګرهار دغه استازی وایي د داعش پر ضد عملیاتو کې هیڅ پرمختګ نه دی شوی او دغه ډله تر خپل کنټرول لاندې سیمو کې آزاد فعالیت کوي. په ننګرهار ولایت کې د داعش د ځپلو په تړاو د ولس مشر له جدي حکم وروسته د دې ولایت استازي او د ولسي جرګې لومړي مرستیال ظاهر قدیر د ولس مشر هغه څرګندونې وننګولې چې ګنې د داعش ډلې ریښې به په دوه اونیو کې وباسي. ظاهر قدیر وایي دغه ډله لا هم تر خپل کنټرول لاندې سیمو کې آزاد فعالیت کوي او په دریو میاشتو کې هم نشي ماتېدلای. در ضرب یک هفته و دو هفته داعش از بین میبریم، این مردم شاهد هستیم. اگر در سه ماه از بین برد من استفا میتوم مرا زندان روان کنم. اقدامات را که ما میبینیم در اوجه، حرکاتی را که ما میبینیم، یک جبه مدبوعات است، کاملا دروغ است، کاملا غلط است. تنها مثل کور و ریبام سرش پرتا یا یک کروز یا یک میزایل بزنیش میگه 20 نفر مرد، 100 نفر مرد، 200 نفر مرد، 300 نفر مرد. وی داعش نفوذش خود ملت افغانستان کردم کیا؟ د ولسی جرګې مرستیال وایي په ننګرهار کې د داعش په تور نیول شوي کسان بیرته ازادېږي او هغو کسانو ته د مرګ واښ شوی چې د ډلې په تړاو برالات څرګندونې کوي. د ولسی جرګې غړي وایي حکومت باید د داعش د له منځه وړلو لپاره د احساساتي څرګندونو پر ځای جدي ګام پورته کړي او نورو ولایتونو ته یې د خورېدو مخه ونیسي. یک قدم تا بالا پیشرفت نشده، هیچ منطقه از دستشان گرفته نشده، پیش جنگایشان علنی بود، حال زیر جنگایشان به زیر زمین دوان و بعد از این در افغانستان تارگت کلنگ شروع میشه. به این متوجه باشه هر کسی که زبان خود آواز میکنه یا واقعیت میگویه او ترور خواهد شد. حرفای اخیر رئیس جمهور که گفتن که ما در مدت یک هفته یا در مدت چندین هفته ما داعش را از بین میبریم، جناب رئیس، این غیر ممکن است و این حرف رئیس جمهور به یک شوخی بی‌مزه میمانه. په همدې حال کې د ولسی جرګې لومړی مرستیال ادعا کوي چې د ملي بودیجې په سند کې لاسوهنه شوې او مالی وزارت هغه طرحه نه ده وړاندې شوې چې د ولسی جرګې له لوري تصویب شوې وه، خو د جرګې اړوند کمیسیون دغه ادعا نه مني. لوی څارنوالۍ د کابل ښاروالۍ 110 تنه مامورین ممنوع الخروج اعلان کړل.
پر دغو کسانو تور دی چې له دندې ناوړه استفاده کړې او د لوی څارنوالۍ د مسؤولانو په وینا دا مهال ترې پوښتنې ګرویګنې روانې دي. په همدې حال کې لویه څارنوالۍ د دوو جګپوړو پخوانیو امنیتي مسؤولانو خلیل اندرابي او عبدالرحمن سرجنګ د دوسیو د څېړلو خبر هم ورکوي. وروسته له هغه چې د روانې اونۍ په پیل کې د کابل سرپرست ښاروال اعلان وکړ چې د ولسمشر په حکم د 160 تنو مامورینو ځنډول شوې دندې بیرته پیل شوې او دوی خپل کار پیل کړی خو څېړنې به ترې روانې وي. اوس لویه څارنوالۍ وایي د کابل ښاروالۍ 110 تنه مامورین ممنوع الخروج اعلان شوي او تر هغو چې له دوی څخه څېړنې بشپړې شوې نه وي له هېواده نشي وتلی. تازه به تعداد 110 نفر هست کارمندان ښاروالۍ کابل توسط حکم لوی څارنوال جمهوری اسلامی افغانستان ممنوع الخروج دانسته شدند و تحقیقات از ایشان ادامه داره. هیئت حقیقت یاب و څارنوالای ما که بالای موارد کار میکنند تحقیقات ادامه داره تا موارد قانونی و همه جانبه تحقیقاتش تکمیل شود و نتیجه به مردم افغانستان گفته خواهد شد. پر دغو کسانو تور دی چې له دندې ناوړه استفاده کړې او د فساد په یو شمېر دوسیو کې لاس لري. په همدې حال کې لویه څارنوالۍ وایي د هغه دوو جګپوړو امنیتي مسؤولینو دوسیې هم تر څېړنې لاندې دي چې د دندې پر مهال په ملي خیانت تورن دي او له وسله والو ډلو سره یې لاس درلود. د میدان وردګو امنیه قمندان خلیل اندرابي چې په موټر کې د طالبانو استخباراتي مسؤول انتقالېده او د هلمند امنیه قمندان عبدالرحمن سرجنګ چې د خیالي سرتیرو د امتیازاتو په اخیستو تورن دی. آقای خلیل اندرابی که دوسیه‌شان به اداره لوی څارنوالۍ مواصلت ورزیده و عملاً تحت بررسی اداره قرار داره و آقای اندرابی خودشان هم در افغانستان هستند و به زودترین فرصت کوشش ادامه داره که ما تحقیقات تکمیل بسازیم. در حیثیت آقای عبدالرحمن سرجنگ دوسیه از اونا هم تحت بررسی اداره لوی څارنوالۍ قرار داره و تحقیقات ما ادامه داره. هر آن وقته که تحقیقات در حیث هم تکمیل میشه طبیعتا ما مردم افغانستان از تمام جریانات آگاه خواهیم ساخت. دا په داسې حال کې د چلوې څارنوالۍ په نږدې راتلونکي کې د اداري فساد پر ضد د عدلي او قضایي مرکز د تعیناتو د بشپړېدو خبر ورکوي او مسؤولان وایي چې د کار له پیل سره به د فساد د لوی دوسیو په څېړلو هم کار پیل شي. وسله‌والو طالبانو د منځنۍ آسیا هېوادونو ته ډاډ ورکړی چې د دوی له لورې به د منځنۍ آسیا جمهوریتونو ته هیڅ راز ګواښ متوجه نشي. طالبانو د یوې اعلامې په خپرولو سره ویلي چې د دوی له لورې پیل شوې جګړه یوازې د افغانستان تر سرحدونو محدوده ده او هغه هېوادونه چې اسلامي امارت ستونزنه جوړوي طالبان به هم اجازه ورنه کړي چې د افغانستان له جګړې څخه هغو ته ګواښ پېښ شي. طالبان هغه ګنګوسی چې ګنې دغه ډله غواړي د شمالي ولایتونو په نام نه کولو سره د منځنۍ آسیا هېوادونو امنیت تو ګواښ ایرادوي او ټینګار کوي چې طالبان به هیڅ کومې بلې ډلې ته هم اجازه ورنه کړي چې د افغانستان له خاورې د منځنۍ آسیا د هېوادونو د امنیت د ګواښلو لپاره استفاده وکړي. د هېواد په ختیځ کې د داعش ډلې د فعالیتونو ترڅنګ له درې اونیو راپدې خوا په بدخشان ولایت کې د داعش ډلې د جنګیالیو حضور تر سترګو شوی. د نشئی توکو ډیره کارونه د افغانستان شل سلنه ټولنه زیانمنه کړې ده. د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت چارواکي وای په هیواد کې د نشئی توکو ډیره کارونه ټولنه تر بل هر وخت زیات اغیزمنه کړې او ډیرې پیخي او جرمونه هم له همدې عمله رامنځته کیږي. بل پلو د خزو چارو وزارت مسؤلان وای پر نشئی توکو د روغ دشمیر د ډیرو دو او پلوړه کچا د یادو توکو کارونه لامل د خزو پر وړاندې د تاوتریخوالي کچا د تیر په پرتلا دوه برابر لوړه شوې ده. افغانستان اوس هم د نړۍ هغو هیوادونو په سر کې دی چې تر نورو ډیر پکې د نشئی توکو کښت او تولید کیږي. که څه هم د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې ګڼې ادارې کار کوي خو دلته د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې نړیوالې ورځې په لمانځغونډو کې چارواکي خبر ورکوي چې له نشئی توکو په لوړه پیمانه ګټې اخیستنې د افغاني ټولنې شل سلنه برخه زیانمنه کړې. خو د ولسمشر میرمن بیا پر دیني عالمانو او مدني فعالانو غږ کوي چې د نشئی توکو د زیانونو په اړه د عامه پوهاوي په برخه کې د له حکومت سره همکاري وکړي. اگر ما اوسط یک فامیل افغانی را 5 نفر محاسبه نماییم در حدود 7 میلیون افغانی یعنی 20% از جامعه ما یعنی 20% از جامعه متضرر از اعتیاد به مواد مخدر می باشند. این مورد
همه اقشار جمعی از خبره و از خبرگان تا هنرمند و فعالین جامعه برای تبلیغ و بسیج ملی آگاهی دهی استعمال مواد مخدر باید سهم فعال خود را انجام دهند. با هیواد که در نارینه و ترچنگ پر نشهی توکو در روک دو خد و شمیر هم لور شوی ده چه چارواکی مختلف لاملون پوگده کبی. خود خد و چار وزیر وایی در نارینه و ترمز نشهی توکو زیادی کاروانی در خد و پروراندی در تاوتریخوالی کچل وره کرده. دست درازیه های مافیا های مخدرات در عقیب اکثر جرایم جنایی، ناامنی ها، خشونت های جنسیتی، تداوم جنگ، عملات انتحاری و انفجاری در کشور ما مبرهن و مشهود است. مبارزه با فقر و بیکاری یکی از عوامل است که فقر و بیکاری که جوانان متاسفانه به اعتیاد روی میارن یا جامعه به طرف اعتیاد کشانده میشن. مسئله ناامنی های مستمر و دوامدار این هم یک مشکلی است که واقعا در گسترش این پدیده متاسفانه رول بسیار بسزا داره، بنان ایجاب میکنه که امنیت سرتاسری را ما داشته باشیم. دا اندېښنې داسې مهال ده چې د وروستیو شمیرو له مخې دا مهال په ټول هیواد کې 3.6 میلیونه تنه په نشه یي توکو اخته دي، او د شنونکو په وینا که حکومت د نشه یي توکو د کښت، تولید او کارونې د مخنیوي په برخه کې جدي اقدامات ونه کړي دا شمیره به نور هم لوړه شي. د عامې روغتیا وزارت وایي د روان کال تر پایه به په افغانستان کې د پولیو وایرس له منځه یوسي. د عامې روغتیا وزیر چې د ګټس خیریه بنسټ په مرسته د پولیو د له منځه وړو مرکز په پرانست غونډه کې خبرې کولې وویل سږ کال د پولیو یوازې شپږ مثبتې پیښې ثبت شوې دي. د نوموړې په وینا چې تیر کال دغه شمېر 28 او دا ښیي چې د پولیو وایرس په افغانستان کې د له منځه تلو په حال کې دی. وزیر وایي چې دغه مرکز د 2.6 میلیونو ډالرو په مالي مرسته جوړیږي چې چارې به دروان کال په اکتوبر میاشت کې بشپړ شي. مرکز انسجام ملی برای پاسخگویی واقعات عاجل است که ما در قدم اول به خاطر از بین بردن مرض پولیو ازش استفاده میکنیم. بعد از او تمام واقعات عاجلی که در افغانستان اتفاق میفته توسط مرکز هماهنگی میشه، توسط مرکز مدیریت میشه. این مرکز به مقدار 2.6 میلیون دلار است که خود بنیاد گیتس کمک کرده با دولت افغانستان، با وزارت صحت عامه افغانستان. پا کندهار ولایت کې د ځینو لاملونو له امله ښځې په دولتي ادارو کې کار نشي کولی. د کندهار ولایت یو شمېر ښځې چې لوړې زده کړې لري وایي سره له دې چې د کندهار په ډیرو دولتي او غیر دولتي ادارو کې د ښځو لپاره اړتیا شته، خو سیمه ییزې کلتوري او امنیتي ستونزې د دې لامل ګرځي څو په دغه ادارو کې کار ونه کړي. بل پلو د کندهار د ښځو چارو ریاست وایي چې په دولتي ادارو کې د ښځو لپاره کم معاش د دې لامل شوی څو یا د ښځې کار ته زړه ښه نه کړي. په کندهار ولایت کې ګڼې داسې ادارې دي چې ښځینه کارکوونکو ته اړتیا لري، خو دغه تشه د ځینو ستونزو له امله نه ده ډکه شوې. د کندهار ولایت هغه ښځې چې زده کړې کړي وایي چې په دې ولایت کې ډېرې ادارې شته چې ښځینه کارکوونکي نه لري، خو وایي چې په دې ادارو کې د ښځینه کارمندانو په وړاندې کلتوري، سیمه ییزې، امنیتي او د کورنۍ لخوا ستونزې د دې سبب شوي څو کار ته زړه ښه نه کړي. یو ادارې ته که یوه ښځه زړه وکړي راسې وګوري که د نارینه د یوه ښځه ده دغه ښځه به یې ماتېږي ځي که یو بله خور د دوی سره همکار اوسي بله همکار اوسي دوی هر جرأت پیدا کوي په دغه باره کې بله ښځه هم راځي هغه ځي بل چا ته وایي چې والله تحصیل دې کړی راسه دغسې اداره داسې د ښځو ځای دی کولی شي داسې هم کار وکړي. کندهار ولایت کې ډېر چې په نظر کې ورسره دغه فرهنګي مسایل دي اوس خو داسې چې اوس مثلا موږ په ډېره په ځان مثلا موږ د خپل د زده کړې کوو په کور کې د کور خبرې چلا دي د باندې د بیمار خبرې چلا دي په ورته وخت کې د کندهار د ښځو چارو رئیس د کندهار په دولتي او خصوصي ادارو کې د ښځو د ونډې کموالی مني، خو وایي چې په ځینو خصوصي ادارو کې ښځینه کارکوونکو ته لوړ معاش ورکول کېږي نو ځکه په دولتي ادارو کې کار ته زړه نه ښه کوي. ولې موږ چې موضوع لیدلی د ټولې قابلګۍ ته تللي دي یا هم نرسنګ وایي یا هم ټول د په مکتب کې د معلمان په صفت باندې وظیفه ترسره کوي ډېرې کمې دي چې هغه هم پسته وخته څخه دوی پوهنتون وایي البته دا ډېره فیصدي ډېره کمه فیصدي ده ولې دوی کورنۍ سره چې هغوی د کار څخه ممانعت کوي دولسم سره چې ختم کوي نو بس په کور باندې کښېنه یا هم
واده کوي، یا هم د خسرګنې د خاصې پیدات، یا هم د پلګنې د خاصې پیدات، یا د حتی د نور اقارب دوستان د خاصې پیدات چې نور مکتب خلاص کړو ضرورت څه دي. د کندهار د ښځو ریاست مسؤلان وایي چې په دولتي ادارو کې ښځو ته د مناسبه کاري فرصتونو د برابرولو لپاره هلې ځلې پیل کړي، او د ښځو په وړاندې د ممکنه ستونزو د مخنیوي لپاره هم هڅې چټکې کړي دي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي، له موږ سره اوسئ. بیا هم خراغلاست. د امریکا ولسمشر شپږو سپین پوستو پولیسو ته له مرګ ژوبلې اوښتلو وروسته بیا د ملي یووالي غوښتنه وکړه. باراک اوباما د ولسمشرۍ ټاکنو له نومندانو هم غوښتي چې له دا ډول پیښو د خپلو ټاکنیزو هڅو لپاره کار وانخلي. دا سپین پوستي پولیس په هغه ښار کې وژل شوي چې نږدې دوه اونۍ وړاندې پکې سپین پوستو پولیسو یو تور پوستی وواژه. د تور پوستی له وژنې وروسته مظاهرو کې دوله سپین پوستو پولیسو ته مرګ ژوبله واوښته. د امریکا ولسمشر د دوشنبه په شپه د درې سپین پوستو پولیسو له وژنې وروسته یو ځل بیا پر امریکایي ملت د یووالي ساتلو غږ وکړ. د لویزیانا په مرکز کې نږدې دوه اونۍ مخکې د سپین پوستو پولیسو په لاس د تور پوستي له وژنې وروسته په غچ کې 15 پولیس مړه او اووه نور ټپیان شول. د دغه ایالت په بوتان روب کې د تیرې یکشنبه دا برید هم یو بل تور پوستي کړی چې له امله یې درې سپین پوستي پولیس مړه او درې نور ټپیان شول. 5 days ago I traveled to Dallas for the memorial service of the officers who were slain there. پنځه ورځې مخکې زه دلاس ته لاړم چې د پنځو قرباني شوو پولیسو په یاد کې برخه واخلم. دا ویل غواړم چې د وژونکي به وروستي نه وي چې پر موږ د یو بل د وژلو هڅه کوي، نه به د نن ورځې وژونکي وي. خو دا په موږ پورې تړلی چې باوري کړو دوی ناکام دي. دا زموږ د ټولو پرېکړه ده چې باوري کړو په ټوله امریکا کې غوره خلک شته نه بد خلک. د امریکا ولسمشر دا هم وایي چې له دې بریدونو باید د سیاسي هڅو او راتلونکو ټاکنو لپاره کار وانخیستل شي. خو د راتلونکو ولسمشري ټاکنو جمهوری پال نومان دې پیښې ته په اشاره وایي چې باراک اوباما د واک چلولو وړتیا نه لري. په سیمه کې چارواکي وایي چې پولیسو د تېرې یکشنبې بریدګر وژلی او فکر کوي چې یوازې همدغه بریدګر شپږو پولیسو ته مرګ ژوبله اړولې. د ګوینلانګ په نوم دغه 90 کلن امریکایي 15 کاله په سمندري ځواکونو کې هم خدمت کړی او د عراق په جګړه کې برخه اخیستی. په ترکیه کې تر 8000 پورې پولیس په کودتا کې د لاس لرلو په تور له دندو ګوښه کړل شول. د ولسواکۍ ضد او کودتا له عملانو سره د لاس لرلو په تور له واکه د امنیتي ځواکونو او قاضیانو د لرې کولو لړۍ لا هم روانه ده. خو اروپایي ټولنه د ترکیې پر دې هڅو اندېښنه ښیي او ترې غواړي چې د کودتاچیانو په نوم د اساسي قانون خلاف ورزي ونه کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هم وایي چې د کودتا له عملانو سره باید د قانون په چوکاټ کې چلند وشي. دا قزاقستان په علماتا ښار کې وسلوالو د دوشنبه په ورځ د پولیسو په مرکز برید وکړ چې له امله درې پولیس او یو ولسی وګړی ووژل شول. د قزاقستان د روغتیا وزارت چارواکي وایي چې په دې برید کې اته ټپي شوي کسان روغتون ته د درملنې لپاره وروړي دي. د دغه هیواد د کورنۍ چارو وزارت وایي چې برید دوه کسانو کړی، یوې د پیښې په ځای کې نیولی او د بل د نیولو هڅې هم کوي. د قزاقستان په اقتاپه ښار کې تېره میاشت هم د ورته برید له امله تر یولسو پورې کسان مړه شول. په ایران کې د دوشنبه په ورځ په لومړي ځل دغه یوویشتو تورنو محاکمه پیل شوه چې د سعودي عربستان په ضد په تهران کې مظاهره کړې وه. په دې مظاهره کې لارینوالو د سعودي عربستان سفارت اور ورته کړ او مالونه یې لوټ کړل. د سعودي عربستان حکومت د روان کال په لومړیو کې د یو شیعه روحاني په ګډون تر 8 پورې کسان د ترهګریزو چارو له امله اعدام کړل. ایران د دغه روحاني د اعدام په مقابل کې سخت غبرګون وښود چې له امله یې پر سعودي سربیره نورو ډېرو هیوادونو هم ورسره ډیپلوماتیک اړیکې وشلولې.
او ورسته خبر دا چې په یمن کې د حکومت او حوثیانو ترمنځ له دوه اونیو ځنډ وروسته بیا خبرې پیل شوې. د ملګرو ملتو استازي وایي چې دا خبرې له ښارونو د حکومت د مخالفو وسلوالو پر وتلو او د وسلو پر سپارلو چورلې، خو شننونکي فکر نه کوي چې دواړه لوري یو بل ته له امتیاز ورکولو پرته په دې خبرو کې کوم جوړ جاړي ته ورسیږي. له بلې خوا د یمن ولسمشر وایي کله مخالفو وسلوالو سره د ائتلافي حکومت غوښتنه ترې وشي نو حکومت به له خبرو ووځي. ګران لیدونکو، د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مومنه ناتاسته خبره.